هغه خلکو ته زه وایم چې دوی په کلو کلو د خپلو ښځو څخه مسافر وي. دغه ښځه په شریعت کې حق لري چې دغه میړه در لاس راونه شي و قاضي ته یې راولي او خلع ورسره وکړي چې ته زما میړه یې نه دې زه ماینه یم، راسه چې ما ورته خپله نکاح سره ماته کړو. ته په کوم دلیل باندې 2 کاله 1.5 کال ما څخه مسافر وې؟ د حضرت عمر صاحب مبارک په دور کې دی مبارک یو وخت ګرځېدی د شپې په دا کوڅو کې ګرځېدی د دې خلکو حالات یې دغه کول چې څوک مسکین دی څوک فقیر دی. نو چې کله پر یو کور راتېرېږي چې ویې کتل د یو ښځې بغارې دي او دا د ځان سره ګډه ده، وایي که د الله تعالی څخه نه بیرېدلی ما به په رقم بدو کارو ځان اخته کړي وای. ته چې ډېر د خدای څخه لرې انسان یې، ته د خدای څخه نه بیرېږې. حضرت عمر صاحب مبارک غوږ ورته ونیو، حیران شو چې دا څنګه کیسه ده. راغلی د خپلې لور څخه پوښتنه وکړه، باره یې ورته ویله ول ښځه بې میړه څو عمر ګزاره کولی شي؟ لور ورته ویله ول بابکه 4 میاشتې، در 4 میاشتې بالا زیات دا ګزاره طاقت نشي کولی. د دې سره شهوت او نفس ورسره دی. سهار چې راغلی په خپل ځای کې کښېنستې، برایه ښځه راوغوښتل. ښځه چې راغله بدن یې رېږدېدی چې دی حضرت عمر صاحب ما څه به کوي؟ برایه ورته ویله ول تا برایي څه نارې والې په کور کې ناسته وې او تا دا خبرې کولې په زوره په زوره. برایه ویله ول تاسې څنګه مسلمانان یاست؟ تاسې د خدای څخه څنګه نه بیرېږئ؟ دا 5مه 6مه میاشت ده چې زما میړه په جهاد کې تللی دی او زه په دې کور کې د 4 دیوالو ته ناست یم. زه زړه نه لرم، زه بدن نه لرم، زه شهوت نه لرم، زه شیطان نه لرم، تاسې زما میړه استولی دی. حضرت عمر صاحب ورته ویل بس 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 سر مې خلاص، ځه کور ته. حال یې واستوی ول په یوه شواروز کې یا په دغه وخت کې یا په 15 ساعته کې یا په 10 ساعته کې په هغه وخت کې مطلب چې دی په هغه دولت کې و پلانی سړی به چسپ راولي و خپل کور ته چې هغه وخت ده ور یاد کړي پر آس باندې هغه سړی سپور راوستی به کور ته ور واستوي. نو زه به مسلمان پښتنو ته وایم چې د خدای څخه تاسې وبېرېږئ، د الله جل جلاله څخه وشرمېږئ، دغه خپلې ښځې د دغو خپلو ښځو څخه مسافري مه کوئ او دغه خپلې ښځې په کورو کې په کلو کلو مه پرېږدئ. د الله تعالی قهر او غضب به پر تاسې باندې وشي. دغه ښځې که زنا وکړله د دغه ګناه ستا په غاړه باندې ده. دغه ښځې که ناروا وکړل د دغه زنا ستا په غاړه باندې ده. ته د اوس بلل کېږې، ته مردګو بلل کېږې، ته خنزیر بلل کېږې، ستا ښځه به زنا کوي، ستا ښځه به ناروا کوي، د اولاد د بندېدلو ګولۍ به خورې، ته به نه یې په خبر. نفس لري، شیطان لري، ته په دې پوهېږې. په قرآن کریم کې الله تعالی وایي الزانیة والزاني، وایي زناکاره ښځه او زناکار سړی. په قرآن کریم کې الله تعالی اول د واره ښځه ذکر کړې ده زناکاره. په دې وجه باندې مفسرین لیکي وایي دا زنا چې د اول د ښځې څخه پیدا کېږي. ته په دې تا د خپله مبارکه ښځه در شا پرېښه ده او ته د اوس په هغه لرې لرې دولتو کې ورته ګرځې، د خدای په غضب لړلی او په کلو کلو د خپلې ښځې سوره کې د خدای قهر او غضب پر تا ونه وري. دا درته وایم چې توبه وکاږه او خپلو ښځو سره به دا رقم در 4 میاشتې زیات حق نه لري چې د خپلې ښځې سره مسافر شي. راځي که خدای دی، خدای تا ته رزق درکوي. که په دې 4 میاشتې کې رزق الله تعالی درکوي بس دی، که ته به نو نه مړېږې نه به ډکېږې. دا بله خبره ده.